دا وخت پیښور های کورټ کې د ججانو شمیره 19 په روان میش د مارچ په 13 نیټه د پیښور های کورټ چیف جسټس قیصر رشید خان او د هغوی نه پس سیریه ترین جج جسټس روح الامین د مارچ په 13 نیټه ریټایر کیدونکي دي د ججانو سیناریټی لیست مطابق د خیبر پختونخوا په تاریخ کې لومړی ځل یو زنانا ججه به د پیښور های کورټ چیف جسټس جوړه شي جسټس مسرت هلالي ته به ړومبی د چیف جسټس د جوړېدو اعزاز ترلاسه شي چیف جسټس قیصر رشید خان او جسټس روح الامین په ریټایرمنټ کې یو ورځې فرق دی په دې خبره باندې بحث شروع شوی چې آیا جسټس روح الامین به یو ورځ لپاره چیف جسټس جوړ کړی شي یا نه جسټس قیصر رشید خان په کال 2011 کې د اگست په 2 نیټه او جسټس روح الامین په کال 2012 کې د جولای په 18 نیټه د پیښور های کورټ ججان جوړ کړی شوی جسټس مسرت هلالي په کال 2013 کې د مارچ په 18 نیټه د پیښور های کورټ ججه جوړه شوی وه هغوی به په روان کال 2023 کې د اګست په 10 نیټه ریټایر شي د جسټس مسرت هلالي نه پس به په سیناریټی لیست کې جسټس محمد ابراهیم خان نوم دی چې د پیښور د های کورټ چیف جسټس د جوړېدو حقدار دی هغوی به په 14 اپریل کال 2023 پورې چیف جسټس وي په سیناریټی کې جسټس اشتیاق ابراهیم د جسټس محمد ابراهیم نه پس سینئر ترین جج دی د هغوی ریټایرمنټ نه پس به جسټس اشتیاق ابراهیم د چیف جسټس جوړېدو امکان دی هغوی ریټایرمنټ د 1 دسمبر 2021 پورې دی د پیښور های کورټ د چیف جسټس قیصر رشید خان او جسټس روح الامین د ریټایرمنټ کې فقط 100 ورځې پاتې شوي دي د هغوی ریټایرمنټ نه پس د ججانو شمیره به 18 پاتې شي په سیناریټی لیست کې د اشتیاق ابراهیم نه پس جسټس عبدالشکور خان بیا جسټس اعجاز انور د هغې نه پس جسټس سید عتیق شاه د هغې نه پس جسټس شکیل احمد دی په سیناریټی لیست کې جسټس سید ارشد علی په 10 جسټس صاحبزاده اسدالله په 11 جسټس محمد نعیم انور په 12 جسټس وقار احمد په 14 جسټس کامران حیات میاخیر په 14 جسټس محمد اعجاز په 15 جسټس محمد فهیم ولی په 14 جسټس فضل سبحان په 18 جسټس شاهد خان په 18 او جسټس خورشید اقبال په 19 لمبر دی کیمرامین فرحان الدین سراج رتخان محمد خیبر نیوز پیښور